الله أكبر داقين أباد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سورة فاتحة كتيمو ورسل أباد أولوك سورة أموه دم ثابت دي إمام نسائي بروايات كده أو خصي روايات الحمد لله داقين أباد الله أكبر الله أكبر بوه أكي سبرا فرجم كي دا سوين تكبير شو دويم بیا به داغی نباد درود ابراهیمی ہوئے درود ابراهیمی دیتا ہوئے ہو یعنی بھائی کبھم ٹانکین لگے دا زان درود ابراهیمی سے دی اللہم صلی علی محمد وعلى آل محمد کما صلیت علی ابراهیم وعلى آل ابراهیم انکا حمید مجید اللہم بارک علی محمد وعلى آل محمد کما بارکت علی ابراهیم وعلى آل ابراهیم انکا حمید مجید ديك دا الفاظ ندي ثابت وسلمت ورحمت وترحمت دا بك بيد زن نزياتك درود ابراهيمي دا تتي دي فرز منزب اخرني قايده كي كيني كان او يا نفلي منزب اخرني قايده كي كيني اكم درود شي ام دق درود بوي دا غينا بعد الله اكبر دا دريم تكبير شو وز دعاء واه دعاء قالوا مساله روانه تفسيرا هر الدعاء شي ثابت داغت تولي شي ثابت دعا گانو كي بتبدلی نراولي او كدلی ثابتنا على وي و دعا كي نوم باكي سحر جنشت ولی ذكي جي پیغمبر صلى الله عليه وسلم حدیث كي ولی جي اخلصو له في الدعا دلی مدی دا پارا دعا دير پا اخلاص سر وار لیکن وشي سڑے عربی بندی پوئی او لگیا جي سب یو دعای پا کیوئی جي یا اللہ توبخی و رحم پیوکی و آخرت تا سپر و تا سان کی و دا قبر و تا رنا کی او آگا دعا یعنی دیس ہی چیز پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا الفاظ ندی ثابت نو سے حرج بکی نشتی ولی بکی حرج نشتی لیکن پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دعا وارا پا اخلاص سرا بیاد پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دیر دعا گانی را نقل دی بیاد صحابہ کرام خدیر را نقل دی او دکشان دا سلف صالحین نو کچرت دا خبر تحديد كريشي ويجي سلب يودو عادة يدودي انه بيابا دا دين زياتي نسا بيتيني هذا مدى دي مسألة لك هذا مسألة ان شاء الله تفصيلا دعا دا غير روان هاو دقي كم من دلوي خير لما حروم ويسيب يودو عارة تيادة نا اللهم لا تحرمنا اجر ودا بكي نوي دا بكي نوي دعاء تقزي بروكم جري احسان سيبو دا منين قري اللهم لا تحرمنا اجره ولا تفتنا بعده دا هو سر بكي نوي زين بدي دعاء ترزنا دعاء خسي ثابت هذا خو يوم دقي يورا تيادا يورا تيادا بدي لي تجيب اسمولي سيبرا طول عمرهم دقي التا مسألة دي مذهب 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 دا خبر طول را تنگی شوی دي کچر تا مسألة دا ویچه رو را دا پیغمبر تابیداری پا کار دا نو خیسته خیسته دعاگانی تا سو باوری پر روانو دا رسولو کی مزیداری مزیداری دعاگانی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ننکلی دا صحابه کرامو او پا دی باب کی منگ چکم کتاب لکل دا رحیق الازهار فی الادعیت والاذکار الحمدللہ پایی که ما دا جنازی ای دعاگانو کی دیر دعاگانی بین کری دی سرد ترجمی نو کچر تا دغی کتاب مرا پیدا کو او دغی دعاگانی یادی کری لوی خیر برد اللہ نسیب کی سرد ترجمی لان دی دا ہری دعا سرد ترجمان او الحمدللہ دا ہری دعا سند یا مرجع مصدر حکم دا طول بکلتا موجود دی نو دین بعد دریم تکبیر بعد بسو کی دعاء بواري بيا الله أكبر سلورم تكبير كسلور تكبير كيف بيا بدي سلام غرزي السلام ده غرزه ول دو طريقة ثابتة دي يوي ببارك انتهائي مضبوط روايات راغلي دي او يو بيو روايات كي راغلي بعض علماء سي كي او بعض تكمزوري وي هو كسوك بعملو كي سحرج بكي نشتي يو طريقة ده الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله ده بديرو هدي سنو كي راغلي دي
او خب صحیح سند باندې روایتونه کې راغلي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو طرف ته سلام ګرځول دا دو علم ثابت ته او بعض علما ته صحیح وي نو که چېرته څوک دو طرفونو ته سلام وګرځي نو څه حرج پکې نشتی دواړه جایز دي که یو طرف ته سلام ګرځي او که دواړو طرفونو ته سلام ګرځي دا د جنازې د منځه طریقه وه